د امازون ځنګل چې د 9 هیوادونو سره پولې لري د نړۍ تر ټولو لوی ځنګل بلل کیږي. دا داسې ځنګل دی چې تر اوسه یوازې د دې ځنګل شاوخوا 8 سلنه برخو ته انسانانو مستقیما لاسرسی لرلی. یعنې دا ځنګل نږدې 92 سلنه داسې ګڼې او ویرونکې برخې لري چې تر اوسه نه دی څېړل شوی او نه هم په انسانانو قدم ایښی. ځکه امازون په خپل پراخوالي کې داسې خطرناک حیوانات او حشرات لري چیرته چې د انسانانو ورتګ له بېلابېلو خطرونو سره مل وي. د دې ځنګل بشپړ پراخوالی 6.7 میلیونه کیلومتر مربع کیږي چې په داسې حال کې زموږ د هیواد ګران افغانستان پراخوالی 652 کیلومتره دی. یعنې دا معنی چې په امازون ځنګل کې د افغانستان یا زموږ د ګاونډیو هیوادونو په څېر 10 هیوادونه په بشپړ ډول ځایېږي. همدا لامل دی چې له دې ځنګل څخه موږ تاسې نږدې د نړۍ 20 سلنه اکسیجن ترلاسه کوو. ځکه دا ځنګل په 390 میلیارډو ونو پوښل شوی چې د ونو دا تعداد له 14,000 مختلفو نوعو څخه دی. یعنې 14,000 مختلفې ونې په دې ځنګل کې موجودې دي. د امازون ځنګل چې باراني یا راین فورست ځنګل هم ورته ویل کیږي په اوسط ډول په کال کې 220 باراني ورځې لري. د یوې څېړنې له مخې د دې ځنګل د ونو د ګڼوالي او لوړوالي له امله د باران څاڅکي تر نږدې 10 دقیقو د ځمکې تل ته نه رسیږي. سربیره په دې دا ځنګل 6400 کیلومتره اوږدوالي سره د نړۍ تر ټولو لوی سیند هم لري چې د امازون ریور په نوم یادیږي. په دې ځنګل کې شاوخوا 8000 انسانانو خپل ژوند د مختلفو عواملو له امله له لاسه ورکړی. دا د امازون ځنګل ډېر جزئي او کم معلومات. که ویډیو مو تر دې ځایه کتلي وي نو زموږ د لا زیاتو هڅو د ملاتړ لپاره مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او خپل ارزښتناک نظر په کمنټ کې راسره شریک کړئ. اوس ځو خپلې اصلي کیسې ته. د 2012 کال د جولای په لومړۍ نیټه د سویلي افریقا یو پلټونکی ډیو پلیسس چې د امازون ځنګل ته د تګ پلان درلود چې د پلان مطابق دا سفر د امازون ځنګل د سیند څخه پیلېده بیا د برازیل په اټلانټیک سمندر سواحلو پای ته رسېده. خو د ده دا سفر د پلان له مخې د امازون په سیند کې ټول د کښتۍ پر مټ و. په داسې حال کې چې دوی تر دې د مخه د نړۍ مختلفو هیوادونو مختلفو ځایونو ته په یو عادي سایکل د یو سیلاني په توګه سفر نه کړي وو. خو د دې سفر چې اوږدوالی 6430 کیلومترو ته رسېده یعنې د واټن له پیل څخه تر پایه تر رسېدو 15 میاشتې وخت نیوه. همداراز دوی په دې سفر کې بې له کوم ملاتړه یوازې روان و. خو د امازون ځنګل او سیند څومره خطرناک دی دی په دې ښه پوهېده. له همدې امله مخکې له دې چې دی خپل سفر پیل کړي د هغو زهرجنو مارانو او وژونکو حیواناتو څخه د ځان ساتلو لپاره پوره چمتووالی نیولی و. بالاخره د 2012 کال د جولای په لومړۍ نیټه خپل سفر ته ملا وتړله چې هره ورځ به له 10 څخه تر 12 ساعتونو پورې په خپله وړه کښتۍ کې مزل کاوه. همدارنګه د شپې به یا په کښتۍ کې ویده کېده او یا به یې په ځنګله کې خیمه جوړه کړه او هلته به یې خوب کاوه. په همدې توګه پر دوی د سفر نږدې 2 میاشتې تېرې شوې چې دوی په ځنګله کې له مختلفو یرونکو حیواناتو سره هم مخ شو. خو د سفر په 50مه ورځ یوه کښتۍ چې 2 کسان پکې ناست و د ده تر مخ په خورا چټکۍ سره تېرېږي او په ډېر لږ وخت کې تر سترګو پناه کېږي. دی د کښتۍ د ناڅاپي ډول د تېرېدو په فکر کې و چې هممهاله د یوه تېره شي په واسطه دی ملا ته لګېږي. ده داسې محسوسوله لکه په چاقو چې وهل شوی وي خو دا چاقو نه و بلکې غشی و کوم چې مستقیم د ملا هډوکو پورې رسېدلی و چې له امله د بدن مختلفو برخو کار پرېښود او له کښتۍ څخه وغورځېد. دا چې د غشي د لګېدو له امله یې لاسونو ځواک له لاسه ورکړی و د لامبو نه وهلو له امله ورو ورو اوبو کې د ځمکې تل ته نږدې کېده. د ځمکې د تل د صدمې سره سم د بدن برخو بیرته فعالیت پیل کړ او د لامبو وهلو په واسطه بیرته د اوبو تر سطحې ځان راورساوه. خو شاوخوا ګوري چې هېڅوک په نظر نه ورځي پرته له خپلې وړې کښتۍ چې د ده له غورځېدو سره سمه کښتۍ هم په اوبو کې په بل مخه اوښتې وه. دی په همدې هڅه کې و چې تر خپلې کښتۍ ځان ورسوي خو په عین وخت کې پر ده د غشي یو بل ګزار کېږي چې دا غشی له مخې تېرېږي او اوبو کې لګېږي. په دې خورا پیچلي حالت کې په ډېر همت سره په داسې حال کې چې زخمي هم و د اوبو تر غاړې ځان ورساوه. خو د رسېدو سره سم د غشي درېیم ګزار هم پرې وشو چې د مخ پر چپه ولګېد. له دې څخه دې زخمونو خورا ډېره وینه وبهوله چې له امله دی مځکې ته وغورځېد. اوس پوهېده نه چې آخر پر ده د غشي ګزارونه څوک او له کومې خوا کوي. دی په همدې فکرونو کې و چې هممهاله یوه کښتۍ د ده پر خوا په ډېرې چټکۍ سره را روانه وه. کښتۍ د اوبو غاړې ته د رسېدو سره سم یو تن ښکته کېږي دی هماغه شخص او کښتۍ وه چې دیوی ورسره شیبه وړاندې مخامخ شوی و. د دې شخص په لیدو سره دیوی په ټول پلان پوه شو او خپله لویه تېروتنه ورته محسوسه شوه کومه چې ده له خپل سفر څخه مخکې کړې وه. دا چې دیوی د خپل سفر څخه مخکې له خطرناکو ځنګلي حیواناتو سره د خلاصون لپاره مختلف اسباب له ځان سره کښتۍ کې ځای پر ځای کړي وو خو دا هیر و چې د ځنګلي خطرناکو حیواناتو په پرتله د دې ځنګل اوسېدونکي ځنګلي غله تر ټولو زیات او خطرناک ګواښ پېښوونکي دي چې دې خلکو په تیر کې هم ډېر
خلک د دوی د اسبابو لپاره وژلي وو. دیوی د دې خلکو څخه د ځان ژغورنې لپاره هیڅ پلان نه لره. په دې هم پوه چې پر ده د غشي ګزارونه هم همدې ځنګي غلو کول. کوم تن چې له کښتۍ راکښته شو د ده سره نور غله هم ملګري وو او همغو د غشي ګزارونه کول. په عین وخت کې غل د ده خواته نږدې کیږي او یو لوی چاقو د دیوی د وژلو لپاره راوباسي چې دیوی د خپل مرګ په خپلو سترګو ویني. خو همت لاسه نه ورکوي، له ځمکې پورته کیږي او د ځنګله په خوا تښتي. په همدې وخت کې بیا پرې د غشو ګزارونه شروع کیږي. خو دا ځل په څلورم غشي دیوی پښې ته لګیږي. خو دیوی لا هم د دومره ژورو زخمونو سره خپل مرګ ته تسلیمي نه منله او مخ پر وړاندې روان و. 100 کیلومتره ولاړ. همداراز دیوی د غلو څخه ځان وژغوره، خو حالت یې د ژورو زخمونو له امله ډېر خراب و او ګمان یې کاوه چې تر ډېره به ژوندی پاتې نه شي. خو ده غوښتل لا ډېر ژوند وکړي او په ځنګله کې هم هېڅ مرستندوی نه لره. له همدې امله دیوی بیا په دې کمزوري او زخمي حالت همت وکړ او پر مخ روان شو. د نیکه مرغه تر 1.5 کیلومتر په پښو مزل وروسته په ځنګل کې له یوې ځنګلي قبیلې سره مخ شو. دا وخت د دیوی روغتیایي حالت ډېر کمزوری و چې که په همدې حالت کې تر روغتون نه وای وړل شوی، امکان ډېر و چې همدلته د ژورو زخمونو له امله دیوی خپل ژوند له لاسه ورکړي. خو په داسې حال کې چې دلته نږدې هېڅ کوم روغتون نه و او نه هم د دې ځایي خلکو سره داسې څه و چې تر روغتون یې په بیړه ورسوي. خو بیا هم د دې قبیلې خلکو دیوی په یوه کښتۍ کې تر روغتون د رسولو هڅه کوي. خو په یاد ولرئ چې د دې قبیلې خلک یوازې د پیسو د ترلاسه کولو لپاره دا کار کوي. خو کله چې دوی ته معلومه شوه چې دیوی لا دمخه غلو لوټلی، نو په نیمه لار کې په هماغه حالت کې پرېږدي. دیوی اوس ټول همت له لاسه ورکړی و او نه یې شوی کولی چې وړاندې لا یو قدم واخلي او دا یې هم منلې وه چې اوس مې مرګ حتمي دی. قسمت یې ښه و، په همدې حالت کې یو ځل بیا د ځنګلي قبیلې له خلکو سره مخ کېږي چې دا خلک یې یو څه وړاندې تر نورو ځنګلي قبیلو پورې رسوي. په همدې توګه دا قبیلې وړاندې تر نورو ځنګلي قبیلو پورې رسوي چې بالاخره دیوی تر روغتون پورې ورسول شو. خو روغتون ته پر رسېدو یې هم ستونزې هوارې نه شوې، ځکه د دیوی سره نه د درملنې پیسې وې او نه یې هم ډاکټران په خبرو پوهېدل. همداراز دیوی د خپلې مور سره ټلیفوني اړیکه ونیوله او له ټول حاله یې خبره کړه. د دیوی مور دا موضوع په ډېر مهارت سره په سوشل میډیا خپره کړه او د مرستې غوښتنه یې وکړه. د دې موضوع په لیدلو سره 2 نفر روغتون ته د دیوی د مرستې لپاره ورغلل او ډاکټرانو ته د دیوی د درملنې پیسې ورکړې او ډاکټرانو هم له دې وروسته د دیوی درملنه پیل کړه. خو ستونزه دا رامنځته شوه چې د دیوی د ژورو زخمونو عملیات کولو لپاره د ډاکټرانو سره دې روغتون کې وسایل نه وو. له همدې امله ډاکټرانو هغو 2 مرستندویو اشخاصو ته د دیوی عصري روغتون ته د رسولو وویل. خو ستونزه دا وه چې د ماښام 6 بجې وې چې تر سهار پورې د دې ځایي له هوایي ډګر څخه هېڅ الوتنه نه کېده. خو د دې ستونزې حل یې هم راوایسته. د کمرشل الوتکې په واسطه دیوی د انتقال لپاره روان کړ سره له یوه ډاکټر او هغه 2 مرستندویه کسانو. روغتون ته په رسېدو دیوی بیړنۍ یا عاجلې څانګې ته یوړل شو. د ده زخمونه دومره ژور وو چې تر راتلونکو 12 ورځو په همدې بیړنۍ څانګه کې وو او پوره 1 میاشت یې په همدې روغتون کې تېره کړه. تر 1 میاشتې وروسته چې ډاکټرانو ته د دیوی روغتیایي حالت د ډاډ وړ ښکاره شو، نو له روغتون څخه یې بهر کړ. نن ورځ دیوی یو لیکوال او موټیویشنل سپیکر هم دی چې خلکو ته د خپلې قصې په اورولو سره وایي چې د ژوند له هرو سختیو سره مبارزه وکړئ او همت لاسه مو ورکوئ. نو ملګرو، د دیوی د دې قصې څخه موږ دا زده کړه کولی شو چې د هرې تیارې پسې رڼا هرومرو شته، خو شرط دا دی چې تسلیم نه شو او باید د ژوند سختیو سره سخته مبارزه وکړو. داسې مبارزه چې زموږ بدن زموږ مبارزې ته حیران شي او وایي چې زه نه تسلیمېږم.